نور په زړه کې ډیر کا سنا دي خو زما په لایف کې نه دي تاسو فکر کوئ زه وایم کې خلیلې زما زړه کې دا ستا زړه ارمون پورای نه شي Friends, please do not mention anybody in my life. Please. Walid, please do not mention anyone in my life. What are you going to comment on the bank? God, please. God, please. If you have a punishment, you can't have a punishment. خو یو ټپې وایا سم غمگین ټپې اس پزړه کې وایا خیر یو چک مېسترا یو چک خیر زه بیا ته خیر کې ساده روانه کوم وکه خیر زه چې دا راتوسته داسې خیرې ونه کوم داسې چې الله پروردګار زه وکه خدای ستاسو خیرې پوره کړي زه قبول کی خدای ستا خیر زه اگر زه سو خیر سره تا باشم نن شپه خدای می تبا کا زه راشه آمین الله خو مرا کون زات آبکا مر زور اخرى چوب می شود خو شرمنده می شود با خو زده می باشد تو چه ایتی های کیو خالد خیریت اوګانی په هر ګم نه نرم ته نرم تای حمید الله ټینک یو ویری مچ بلا مان ټینک یو ویری مچ بشیر قهوات استا میگا کاروان زو او پیچھے سے جو کرتا ہے لوگ وہ باتیں کرتا ہے تو हम कारवां जैसे हम अपना रास्ते में चलते पीछे से जो लोग बोलता है बोलना है Who cares? ए रोज पर हसन नुम की और टपे वाया بلګری چې څنګه وګټي دا ګیم ا نوم به دي شل ور او خالي چي دو دمې پنشمنت نه را نه در پیګا دی خو نه راځي نه جګی کی ټی کی نه پرابلم خالي یو کین سپورټ هیم اټس ال فاین بلګری لایو د سره شیر کې شیشا وټه کوي لایو د سره شیر کې شیشا وټه کوي فرندز از نوانو لاتین کی ویره مچ ملګری لایو د سره شیر کې شیشا وټه کوي لایو د سره شیر کې شیشا وټه کوي شیشا وټه کوي لایو د سره شیر کې شیشا وټه کوي ملګری هغه خالد ګل د سپولو کې چې موته ویس غو کړو ټینک یو حکومت لاتین کی ویره مچ ملګری زه به واسه بره تا وکم دا زه بعد شیدو پنیشمنت والا کا کیا پنیشمنت خو جس طرح جزا گیم کم بے مسرخ کولے بریشی دی والا کا پنیشمنت کی یوسف دی بھی کسنا میگی دول دی نور خالد دی تائی نکی بیا بی موت سوا کی سی تو دی پو زون ختم کر دو چی نئی کم وات پنیشمنت پار بلوم سی دو نزای جس طرح چرچم پلائی گاب شا پر چم زین چی تو سے خرشول وائی گاب شا سبوتا او خوندائی بلو رد تا دا ویڈیو کی دیرشی او خوندائی سی دو نرا زه خوانم چې دا ځوان کی چا سره سیاسي گیم کړای دی نه می زید گیم سره کړای دی نه چا سره دا څه خاطا غلارم سیدو خالد جان ملګری خالد ګول به سره پلو کوي خالد ګول ان شاء الله ته بو دې دا ځباب یای چې خالد زنده باد خالد زنده باد خالد زنده باد سپور وګړه